مفتی صاحب یو ملګری دا تپوس کوي چې د اقامت شروع کېدو سره ودرېدل ضروري دي یا د تاخیر گنجایش شته. بعضې خلک د حی علی الصلاة انتظار کوي، نو د دې حکم څه دی؟ فقهای کرامو د اقامت اوریدلو په وخت باندې د حی علی الفلاح سره ودرېدل مستحب لیکلی دي، خو مقصد دا دی چې د دین وروستو تاخیر به نه دی پکار. او دا خبره هم مقصد نه دی چې که یو سړی د حی علی الفلاح نه مخکې ودرېږي نو دا خلاف سنت دی. خو نن سبا فصفونو کې چې کومه بې پرواهي ده او غفلت دی، خلک صفونو کې سمسیده نه ودرېږي، نو دغه غفلت د وجې نه، د غفلت د ختمېدلو د وجې نه فقها وایي چې څنګه اقامت شروع کېږي نو په دغه ټیم کې هغه ودرېدل پکار دي. او ښه خبرداره چې اقامت شروع کېدو په ټیم کې په صف کې سیده ودرېږي، ځکه چې اقامت الصلاة په صفونه سیده کول نبی علیه الصلاة والسلام په اقامت الصلاة سره د هغې تعبیر کړلی. نو د صفونو د سیدهوالي د وجې نه دغه مستحب چې کوم دی عملا دغه پرېښودل شوی دی، او چې څنګه اقامت کېږي په هغه ټیم کې ودرېدل پکار دي. جزاک